سلام او احمد په خاينن دوشنبه د رمال مریض کال د سلواغي دوهمه چې د جنوري له 28 نیټې سره سمون کړی هم کړی د دې مهال خبري سرویس ته اثر کړی. مهمه خبرونو سر ټکی د انټر کانتیننتال هوټل د بری تیار ارخونه خدای مختلفی که سمداری هوتل هستن در جریان هستن از سریک وزارت داخل هم چه کاری صورت نگرفت. د یونما د یو کارکونکي وژنه او یوې بلې اختطاف له بده مرغه افغانستان زموږ د کارکونکو لپاره په نړۍ کې تر ټولو خطرناک هیواد دی. او د سوریې د افرین ښار په حالاتو د امنیت شورا غونډه دا هم بشپړ خبرونه ویاند نسرین شیرزاد بشیر. د کورنۍ چارو وزیر وایي چې په انټر کانتینینټال هوټل له برید سره د هوټل دننه کسانو همکاري کړې ده او د برید زمینه یې ورته برابره کړې ده. د کورنۍ چارو وزیر وایي چې استخباراتو د پیښې په کشف او مخنیوي کې کمزوری عمل کړی دی. په همدې حال کې یو شمېر کسان چې له بریده روغ وتلي وایي چې هوټل په ورغلي لاره کې ښودل شوي سکنرونه مخکې له مخکې له کاره غورځول شوي وو. د کابل په تر ټولو مهم او له امنیتي پلوه په خوندي هوټل د برید پاکله د چارواکو تازه څرګندونې په ډګه کوي چې له بریدګرو سره د انټر کانتینینټل هوټل دننه کسانو همکاري کړې ده. د کورنۍ چارو وزیر وایي چې له بریدګرو سره د وسلو او چاودیدونکو توکو په لېږد او ځای په ځای کېدو کې د هوټل دننه کسانو همکاري کړې دي. استخباراتي کمزوري بل هغه لامل دی چې د چارواکو په وینا بریدګرو ته یې فرصت په لاس ورکړی چې برید ترسره کړي. یک گروپ شش نفری انتحاری وقتی که داخل اینمی هتل میشه هیچ امکان نداره که البته معلومات ابتدایی من میگم هنوز چون بررسی ما تکمیل نشده که از داخل هتل این افراد نفوذی نبوده باشه. زمرای کابو 12 ساعت په هتل کې دننه ایثار وو. دای وایي چې هتل ته په ورغلې لاره د تلاشۍ په پوستو کې ایښودل شوي سکنرونه مخکې له مخکې له کاره غورځول شوي وو. دای زیاتوي چې بریدګر د هتل له شانه بلکې د عمومي دروازې له لارې ورننوتل او په خلکو یې ډزې پیل کړې. زمرای وایي چې په لومړي پوړ کې له ډزو سره سم د هوټل په نورو پوړونو کې هم ډزې پیل شوې. دای وایي چې بریدګرو د هوټل زیاترو خونو کې لاسي بمونه وغورځول او په خلکو یې ناتاره ډزې وکړې. ما ای را به سرعت میگم وسایل از امی خود چک پوینت های اصلی تر شده، چون ما خودم ساعت دو بجه در هتل آمدم، امرای ما همکارا بودن و تقریبا 20 تانه بیک بود. هیچ کدام کس بیکای ما را تلاشی نکرد و اسکنر کامل خاموش بود. زکریا هم د برید په وخت په انټر کانتینینټل هوټل کې وو. د له دویم پوړ څخه ځان غورځولی چې پښو یې ټپونه اخیستي دي. زکریا هم په دې باور دی چې د هوټل له داخله له همکارۍ پرته دا ډول برید امکان نه لري. دی وایي چې په برید کې شاوخوا 16 کسان وژل شوي دي. کشتنی از اینا را ما شاهدش بودیم که در اتاقای همجوار ما با نعره الله اکبر میگفتن و میکشتن و شاهدی از این بودیم که از طبقه 4 3 افرادی بودن خود پایین انداختن. که هم له بریده 60 ساعته تیر شوي خو خبریالان ته اجازه نه ورکول کیږي چې هوټل ته دننه شي. لا هم امبولانسونه دغه هوټل ته تګ را تک کوي. ځینې کسان لا هم د خپلو خپلوانو مړي او ژوندي لټوي. کورنۍ چارو وزارت وایي چې په انټر کانتینینټال هوټل کې 19 کسان وژل شوي او 10 ټپیان شوي دي. کامیار شرکت وایي چې په برید کې د دوی 9 بهرني کارکوونکي وژل شوي دي. په انټر کانتینینټل هوټل په برید کې د وژل شویو کسانو شمیره 19 ته رسیدلې ده. د کورنۍ چارو وزارت وایي چې په وژل شویو کې 14 تنه بهرنیان هم شامل دي. در مجموع 19 نفر در این حمله کشته شده که 14 نفرش اتباعی کشورهای خارجی است و 5 نفر افغانای ماست که در این حمله شهید شده. تعداد مجروحینی که در این حادثه مجروح شده اینه به طور مشخص در جریان درگیری و یایی که در جریان که حمله صورت گرفته 10 نفر است که 6 نفرش مربوط نیروهای امنیتی افغانستان است که پلیس است و 4 نفرش افراد ملکی است. کامیار شرکت بیا وایي چې په هوټل د برید له کبله د دوی 9 تنه بهرني کارکوونکي وژل شوي دي او میلیونونه ډالر زیان ورته اوښتی دی. حادثه که در هتل انترکانتینال حمله وحشتناک اتفاق افتید و تعداد 9 نفر از عملی پروازی شرکت هوایی خصوصی کامیر شهید شدند، کشته شدند و به همین دلیل است که یک تعداد زیاد پروازهای ما کنسل شدند. ځینې شاهدان بیا وایي چې د اعلان شویو شمیرو په خلاف په برید کې ډیر کسان وژل شوي دي.
دغه ارقام چې خلک وایي چې کم کسان دلته د بینتللی مش په غش په ولیدل چې دغه د میلمنو سالون ټول د خارجانو ډکو د بداسال کې د چې هوټل ته د بریدګرو د ننوتو په ترنګوالي د خلکو اندېخنې مخ په زیاتې دودي او نیوکه کوي چې ګڼ شمیر وسلوال څنګه کولای شي چې خوندي ځایونو ته ځان ورسوي دوی وایي چې حکومت باید خلکو ته رښتیا ووایي د کورنۍ چارا وزارت مسولین وایي دوی نه پوهیږي چې د انټر کانتیننتال هوټل امنیتي چارې څه ډول خصوصي امنیتي کمپنۍ ته سپارل شوې دي ګارنیزیون به وایي چې که څه هم له امنیتي کمپنۍ سره تړون شوی خو له دوی سره دغه موضوع نه ده شریکه شوې د کورنۍ چارو وزارت مانی چې خصوصي امنیتي کمپنۍ ته د انټر کانتیننتال هوټل د امنیت سپارل یو تیروتنه ده د مالیه وزارت به وایي چې د هوټل په غوښتنه یې د هوټل امنیتي چارې د ملي تدارکاتو له لارې دو طلبۍ ته سپارلې دي له بلې خوا ځینې کارپوهان وایي چې د یوه جګپوړي حکومتي چارواکي لخوا د کورنۍ چارو وزیر اړ کړل شوی چې د هوټل امنیتي چارې خصوصي کمپنۍ ته ورکړي د کابل بلخ امنیتی کمپنۍ ته د انټر کانتیننتال هوټل د امنیت سپارلو قضیه له هم مسؤولو چارواکو ته نه ده روښانه که څه هم چې په 2010 میلادي کال کې ټولې امنیتي خصوصي کمپنۍ لغوه شوې او د فعالیت جواز ترې نه واخیستل شو خو معلومه نه ده چې د کابل بلخ امنیتي کمپنۍ څنګه توانېدلې چې د فعالیت جواز ترلاسه کړي او د مهمو ځایونو امنیتي چارې په غاړه واخلي تعداد یې اسنهادها سهمدار هوټل کانتیننتال هستند که به اساس فیصله که اینا کردن حدود 21 روز پیش ما امنیتی هتل و شرکت خصوصی واگذار کردیم و پلیس او ساحره تخلیه کرد. ای که چگونه ای قرارداد شده و به کدام اساس ای با این شرکت قرارداد صورت گرفته طبعا نهادهای مختلفی که سهمداری هتل هستند در جریان هستند از طریق وزارت داخله هم چه کاری صورت نگرفته. د کابل ګارنیزون بیا وایي که څه هم تړون د کورنیو چارو وزارت لخوا د کابل بلخ له امنیتي کمپنۍ سره لاسلیک شوی خو دوی ترې ناخبره ساتل شوي دي د مالیې وزارت وایي چې د هوټل په غوښتنه یې امنیتي چارې داوطلبۍ ته سپارلې وې چې څلورو امنیتي کمپنیو په داوطلبۍ کې ګډون درلود در نتیجې پروسې رقابتي کې چند کمپنۍ د اشتراک کردن یک کمپنۍ استخدام شد از طریق اداره تدارکات ملی و او کمپنی های اجازه اشتراک را اینا داشتن که اونا جواز فعالیت امنیتی را باید از مراجع مربوطه می داشتن که شرطم تکمیل شد د کورنۍ چارو وزیر هم منی چی خصوصی کمپنی تا د انټر کانتیننتال هوټل د امنیت سپارلی ولوی تیروتنه گری اگر بگم اشتباه هم بود چون هوټل یک هوټل دولتی است و متشکلات هم که ما قبلا داشتیم برای تامین امنیت فیزیکی هتل انترکانتیننتال اوقدر امو هزینه ای که این برای پلیس داده میشد به اسم معاشاتشان و امتیازاتشان امو هزینه را فکر بیشتر به یک کمپنی امنیتی شخصی حتما یا خصوصی فعلا بیشتر از شاید پرداخته شده باشه چون ما در جریان قراردادش نیستیم اما ما فکر میکنم که چون هتل هتل دولتی هست و بوده بهتر بود که امو کندکی که اونجا توظیف بود برای تامین امنیت فیزیکی هتل باید تو باقی ریپورتونه وایي چې د کابل بلخ په امنیتي کمپنۍ کې د ملي یووالي د حکومت څو چارواکي ونډه لري ویل کېږي یوه جګپوړي چارواکي د کورنیو چارو په وزیر منلی چې له څلورو نورو امنیتي کمپنیو سره ورته تړونونه لاسلیک کړي د انټر کانتیننتال هوټل امنیتي چارې درې اونۍ مخکې د کابل بلخ امنیتي کمپنۍ ته سپارل شوې وې په ترهګریزو بریدونو کې د حکومتي مسؤلینو لخوا دقیق شمیرېنه ورکولو د یو شمیر رسنیو غبرګونونه راپارولې دي د انټر کانتیننتال په هوټل برید وروسته کورنۍ چارو وزارت د وژل شویو شمیر د بهرنیو اتباعو په شمول 19 تنه او د ټپیانو 10 تنه وخود خو منبع د وژل شویو شمیر د بهرنیو اتباعو په شمول 16 تنه ښیي د رسنیو ملاتړ بنسټونه وایي حکومت اطلاعاتو ته د لاسرسۍ قانون تر پښو لاندې کوي د هرې ترهګریزي او خونړۍ پیښې په پای کې د زیدو نقیزو شمیرو ورکول خلک سخت اندېښمن کړي د شنبې په شپه پر انټر کانتیننتال هوټل د ترهګریز برید په پای کې د تلفاتو شمیره دا ډول وه تلفات د اکنون آنچه که ما گزارش داریم 5 نفر کشته شده د کورنۍ چارو وزارت لخوا دا شمیره 19 تنه ښودل شوې وه خو اوس چې له دې پیښې دوه ورځې تیریږي په دې شمیرو کې توپیر لیدل کیږي چې د وضعیت د رسنیو او د رسنیو ملاتړو بنسټونو غبرګونونه راپارولې دي حادثه کانتیننتال بر ما ثابت کرد که حکومت افغانستان متاسفانه اراده ارائه دقیق اطلاعات را ندارد
روز گذشته این آماری که وزارت داخله دادن متاسفانه آمار دقیق نبودن، بسیار ناچیز بودن. کسایی که در داخل هتل بودن و شاهد عینی بودن اونا بسیار آمار بلند را ذکر کردن. این که وزارت داخله آمار از تلفات نظامی ها را ارائه نمی کنه، این نشان از ضعفشان است و می خواهد به نحوی ضعفشان را به مردم نشان ندهم. و ما غوښتل چې په دې برخه کې د کورنیو چارو وزارت نظر هم ولرو، خو له پرله پسې اړیکو سره سره د مرکې لپاره حاضر نشول. په کابل کې د ملګرو ملتونو د مرستندوی دفتر یو کارکوونکی وژل شوی او یو بل اختطافګر وتښتولی دی. د کابل امنیه قمندانۍ مسؤلین وایي چې د یونما یوه ښځینه افغان کارکوونکی په ولسمه ناحیه کې د کار سیمې ته روانه وه چې وتښتول شوه. مسؤلین د هغې په تښتولو کې د هغې د ډریور لاس لرل هم نه ردوي. په کابل کې د ملګرو ملتونو د مرستندوی دفتر یونما یوه ښځینه کارکوونکې د دوشنبه په سهار هغه وخت د نامعلومو کسانو لخوا وتښتول شوه چې دفتر ته روانه وه. د کابل د امنیې قمندانۍ مسؤلین وایي چې ښایي د اختطاف په دغه پیښه کې د تښتول شوې مېرمنې موټر چلوونکی لاس ولري. پولیس وایي چې تر اوسه د اختطافګرو انګیزه نه ده معلومه. امی خود امی خانم طفل که اختطاف شده یا خودش که در وظیفه یونسکو بوده که اونجا وظیفه اجرا میکنه و با اینها یک جا درایور زیاد نیست، الان نادرک است. پا پیخه که دی ملگر ملتونو دی مرستندوی دفتر یو نارینه کارکون که وجل شویده ای ظاهرن دغا کارکون که حس کوله چه دی اختطاف مخنیوه ای وکری. نفر که میخوای ممانعت کنه او رام با گصابت یک گلوله به بدنش از بین میبرن و تا هنوز نادرک هستن. سه نفر درایور همو خانمه که در یونسکو کار میکنه و همراه طفلش. اختطاف کردن بردن، موتر یونما بوده، درایورش نادرک است، یک نفر کشته شده. که چه هم ملګرو ملتونو تر اوسه په دې حکله څه نه دي ویلي، خو پولیس وایي چې د ملګرو ملتونو د مرستندوی دفتر له پلاوي سره یې یو ځای پلټنې پیل کړي دي. یونما تر دې مخکې ویلي وو چې افغانستان د دوی د کارکوونکو لپاره تر ټولو خطرناک هیواد دی. له بده مرغه افغانستان زموږ د کارکوونکو لپاره په نړۍ کې تر ټولو خطرناک هیواد دی. موږ د 2018 کال په ګډون خپل یو شمیر کارکوونکي په افغانستان کې له لاسه ورکړي. موږ د جګړې له ښکېلو خواوو غواړو چې مرستندویانو ته احترام وکړي او د کارونو مخه یې ونه نیسي. د اختطاف شوې مېرمنې د کورنۍ خپلوان هم حاضر نه شول چې د کمرې مخې ته خبرې وکړي. دا په داسې حال کې ده چې د کورنیو چارو وزارت خبر ورکړی چې په کابل کې د جرایمو کچه راټیټه شوې ده. د احمدشاه مسعود د بنیاد رئیس په حکومت تور لګوي چې د ملي یووالي حکومت هوکړه لیک نه عملي کوي. احمد ولي مسعود په بلخ کې یوې غونډې ته دا هوکړه لیک ویل چې که عملي شي نو د ارګ او محمد نور ترمنځ روانه ستونزه به هم حل شي. هغه حکومت تورن کړ چې لفری بردک سیاست کار اخلی. د شهید احمد شاه مسعود د بنیاد رئیس بلخ ته سفر کړی او وایي د ارګ او جمعیت ګوند د لوړ پوړي پلاوي ترمنځ خبرې دوام لري تر څو له ارګ سره د دغه ګوند روانه لانجه هواره کړي. هغه وایي له ستونزو څخه د وتلو ښه لاره دا ده چې د ملي یووالي حکومت هوکړه لیک عملي شي. یک چارچوب وفاق ملی به نیروهای متحد به افغانستان ایجاد کرده ایم و اگر خدا خواسته باشه بتانه که به یک مشترکات برسانه، حداقل مشترکات هم که باشه و بتانیم که این برنامه وفاق ملی این کشور از این حالت باید نجات بتن و به یک جای برسن. هغه د ارګ او جمعیت ګوند ترمنځ روانه لانجه د افغانستان د ټولو خلکو ستونزه وبلله او حکومت یې تورن کړ چې له فری برډک سیاست کوي او د ده په وینا غواړي چې مخکښې څیرې حذف کړي. یک بار به بالای شایسته سالاری میخوان کار بکنن، اما دیدیم که وزیر شایسته مخابرات دیدیم که از فلتر شایسته سالاریشون گذاشته بودن. یک بار به نام از اینکه ولی جنگ سالاری میخوان کار بکنن، اما میبینیم که معروفترین در واقع هم کسایی که تاپی جنگ سالاری سرشان زده بودن آوردن به حیث مشاورین خود جابجا کردن. هغوای حکومت دی امنیت به ټینګښت کې هم پاتې راغلی چې ښه بیلګه په کابل کې وروستی برید دی. بعد از اینکه اتفاق افتاده مسئولین امنیتی میگن که ما کشف کردیم که کی در پشت ازی بود و چه رقم آمدن. مشکل اصلی هم است که چرا ابتدا اینا کشف کردن و چه رقم آمدن که مردم در واقع قربانی اتو یک گپ نمیشد. حالا مطمئنه که سوال برانگیز است، پرسش برانگیز است. نموره وایل ور پوری پلاوی حادثه که ویچی دی ارگ او وطا محمد نور لانجا دی خبرو رو لاره حل کری.
لوی څارنوالی د هغو کسانو سره د مخامخ لیدنو زمینه برابروي چې په عدلي ارګانونو کې دوسیې لري. د لوی څارنوالی مسؤلین ټینګار کوي چې له هغو مامورینو سره به قانوني چلند وکړي چې دوسیې په وخت نه څېړي او د خلکو کارونه ځنډوي. زیاتره وخت په عدلي او قضایي ارګانونو کې دوسیې په وخت نه څېړل کېږي او آن ځینې کسان دعوا کوي چې په کلونو په بند کې ساتل شوي خو لا یې هم برخلیک نه دی څرګند. لویه څارنوالۍ اوس غواړي د کارونو د چټکوالي او د ستونو د حل لپاره په اونۍ کې یوه ورځ له هغو کسانو سره وګوري چې په عدلي او قضایي ارګانونو کې دوسیې لري. در صورت یک شخصی از سارنوال، از رؤسای سارنوالی های ما یا از سایر ادارات هم شکایت هایی را داشته باشند به مشکلاتشان رسیدگی صورت نگرفته باشه، اداره سارنوالی در قسمت از اون غور خود می داشته باشه. ستاره وای چې نه کاله مخکې میړه وژل شوی او قاتلین یې تښتېدلي. دا وای چې پوره نه کاله په عدلي او قضایي ارګانونو کې منډې تړلې کړې خو لا هم روښانه ده چې څومره نور به دغه حالت دوام وکړي. قاتلین یک د قضیه قتل دست دارن و به ترکیه فرار هستند. ما از لوی سارنوال صاحب میخواهیم که هرچی عاجل جلب انترپول هر قسمی که ضرورت است یا لازم است قاتلینی که در 9 سال یک فامیل سرگردان ساختن یا باید پس به قانون سپرده شوند. عریضه ما صاحب است من خودش گرفته و عریضه ما چندین گردش آمده ما را نمانده. لیوی خواه در افغانستان طول وگری عدلی او قضایی ارگانون تلاس رسایی نلری او لبل خواه پا داغ ارگانون که در اداری فساد لکول جینی دیسی پا وقت نتیلل که. مسئولین وای چې په عدلي او قضایي ارګانونو کې د فساد سره جدي مبارزه پیل کړې او خلکو ته ډاډ ورکوي چې ټولو ته به عدالت ته د لاسرسۍ زمینه برابروي. د ترکیې لومړی وزیر خبر ورکړی چې د دوی ځواکونه ګاونډي سوریې ته ننوتلي دي. لومړی وزیر بنی علی الدرم ویلی تمه لري د ترکیې ځمکني پوځ وکړی شي د خپلو عملیاتو د دوام په ترڅ کې کوردي وای پی جی ډله له افرین څخه وباسي. ترکیې اعلان وکړ چې په دغه سیمه کې تر سلو ډیر هوایي بریدونه ترسره کړي دي. د وای پی جی ډلې یوه ویاند ویلی چې د شمې په ورځ د ترکیې د بمباریو له امله لږ تر لږه 9 کسان وژل شوي، شپږ یې ملکیان دي. ځینې رپورټونه وایي چې د ترکیې له ملاتړ ځینو برخمنو وسلوالو ډلو په ښار کې نفوذ کړی دی. په همدې حال کې د ملګرو ملتونو امنیت شورا د سوریې په افرین سیمه کې پر بشري وضعیت بحث کوي. دا په داسې حال کې ده چې ترکیې پوځیان او جنګي الوتکې د هغو پوځي عملیاتو رهبري کوي چې د دې سیمې په کورد میشتو سیمو کې پیل شوي دي. ډیپلوماتانو پرون یکشنبه وویل چې د امنیت شورا دا بحثونه چې فرانسې یې غوښتنه کړې ده نن د دوشنبې د تړلو دروازو تر شا ترسره شي او ټاکل شوی چې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر ریکس ټیلرسن نن دوشنبه د 1996 کال د سلواغې دوامه په لندن کې له لوړ پوړو برټانوي چارواکو سره وګوري. اروپا د ټیلرسن د 2 ورځني سفر لومړی پړاو دی چې په ترڅ کې به یې نوموړی وارسا، پاریس او داووس کارونو ته هم ولاړ شي. د چارواکو په وینا له اروپایي متحدانو سره به د ټیلرسن خبرې تر ډیره د ایران په اړه وي. دا سفر په داسې وخت کې کیږي چې د پردې تر شا د ایران سره د دې هیواد د اټومي پروګرام په اړه د نړۍ د شپږو هیوادونو د تړون د برخلیک په اړه خبرې اترې روانې دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت یو چارواکی چې د نوم د نه څرګندولو په شرط خبرې کولې رسنیو ته ویلي ایران به له اروپایي چارواکو سره د ټیلرسن د لیدنو کتنو په سر کې وي. دا هم اقتصادي خبرونه. امریکا له افغانستان سره 100 میلیون ډالر مرسته کوي. د دغې مرستې تړون نن د افغانستان د مالیه وزارت او په کابل کې د امریکا له سفارت د چارواکو ترمنځ لاسلیک شو. دغه مرسته کیدونکې پیسې به د افغانستان د ملي بودجې له لارې په پرمختیایي پروژو ولګیږي. اسلم حجاب په دې اړه ریپورټ لري. د مالیه وزیر اکلیل حکیمی او په کابل کې د امریکا سفارت چارواکو ترمنځ د 100 میلیونه ډالرو د مرستې تړون لاسلیک شو. د مالیه وزارت مسؤلین وایي چې د راتلونکي مالی کال بودیجې ډیره برخه بنسټیزو پروژو ته ځانګړې شوې، خصوصا د کرنې او ترانسپورت برخې لپاره. د یاد وزارت مسؤلین وایي دغه پروژې کولی شي چې د هیواد د سوداګرۍ بیلانس مساوي کولو کې مثبت رول ولوبوي او زیاتوي چې دغه مرستې به د پروژو په تحقق کې مثبت رول ولوبوي. کمک های ایالات متحده در سکتورهای مختلف، در بخش معارف،
در بخش صحت، در بخش زراعت، در بخش زیربنا، در بخش های مختلف زیربنا، هم در ترانسپورت، هم در بخش انرژی و مهمتر در قسمت توانمندسازی زنها کمک های بسیار سخاوتمندانه شده که نتایج ملموس از او را همه هموطنان ما ایره به تمام مانا درک کرده. پا کابل که در امریکا سفیر جان بس هم وای هیواد یه جمنده چه در افغانستان حکومت او خلکو سره در دوی در خیرات لون که لپاره خپلو همکاریو تا دوام ورکری. موږ به تر 2000 کال پورې د افغانستان د حکومت سره خصوصا د مډرن کولو په برخه کې او د خلکو د سوکالی او خپل ارمانونو ته د رسیدو په برخه کې همکاري جاری وساتو. د مالی وزارت مسؤلین وایي د اقتصادي پراختیا په ځینو تازه ترانزیټي پروژو کار کوي چې د امریکا متحده ایالاتو دغه مرستې د راتلونکو اقتصادي پروژو په تطبیق کې مثبت رول لوبولی شي. او هم د بهرني اثر پر وړاندې د افغاني د رکټ ورکړي به یو امریکایي ډالر 9.8 افغانۍ، یو یورو 3.3 افغانۍ، شل پوله د امارات یو درهم 3 افغانۍ 500 پوله. زر ایرانی تومانه 15 افغانۍ 15 پوله، زر پاکستانی کلدار 6.6 افغانۍ او زر هندۍ کلدار 1.5 افغانۍ. سبا ته په کابل کې اسمان شین دی، تودوخه لوړه درجه 14 ټیټه منفي 3، هرات اسمان ځای ځای ورځ، تودوخه لوړه درجه 13 ټیټه 2، مزار شریف هم اسمان ځای ځای ورځ، تودوخه لوړه درجه 15 ټیټه منفي 1، جلال آباد اسمان شین دی، تودوخه لوړه درجه 19 ټیټه 3، کندهار اسمان ځای ځای ورځ، تودوخه لوړه درجه 15 ټیټه 2، او غزنی هم اسمان شین دی، تودوخه لوړه درجه 9 ټیټه منفي 1. فاریانا کې متردید ملامتیا څخه مننه. فاریانا نیوز کې در لاندې د میورسته خبرونه دوام کوي.